مخته شاعر څه خپل شعرونو کې وضاحت کوي او همدا شی ته د خپل مېړانې په باره کې خبرې کوي. وقال سیار بن قصیر الطویی، سیار بن قصیر طویی څه خبرې کوي. اصل کې دا خبرې خیال غوړي کنه څه کچرې ښځه مخاضر او ام القدید زی کتلې وه کنه زه د څرنګې د لښکرې ارمني په شون دی تورې وایم نو دې ته به لږه پاته لګېدلې وه، ځکه چې عرب خلکو کې دا عاداتو څه د ښځې به جنګ میدان ته راتلی خپل خاوندانو له کردار به که ته څومره تکړه ده زما خاوند څومره نه ده تکړه. شعرونه میرونه بیلو همده شی ته ورته بیلو چې ما سره بشتارې کې هم نشي څه مرستلی که تاسو مېړانتیا دې ونه ښودله نو هغه د وجې نه سړي به یا په جوش کې رالو ځان به قربانوو که نه خو د خپلې بیبي خبرې ته به څه کولو ضد کېدولو. ځکه فلو شهدت ام القدید قدید طعاننا بمرعش خیل الارمني ارنتي عشية أرمي جمعهم بلبانه ونفسي وقد وطنتها فاطمأنتي ولاحقت الآطال أسندت صفها إلى صف أخرى من عدا فاقشعرتي. فلو شهدت ام القدید طعاننا که وګوري ام القدید زمونږ دا ویل او نزو سره ټکول را ټکول به مرعش په مرعش ځای کې طعاننا متوعنتنا زمونږ متوعنه سی وهل زمونږ وهي دښمن مونږ وهي مونږ وهو ویم فعاله ده کنه خیل الارمني چې د ارمني ښکردخه کنه ارمني علاقه ده کنه ارمینیه روم علاقه ده نه ارنتي هغې به څه کړي وه چغې به وهلي وه صحیح ده عشیه ته په هغه مسخوتن او هغه ټیم کې ارمي جمعهم څه کله زما د هغو لښکر باندې ګذري کولو ویشتل مې په دغه شو بلباني او د واس مې ورمخته کوو د دې وله سینا لکه اس خو به ډېره سینا رباسي که نه و نفسي همده شي ته ځان به مې ورویشتو وقد وطنتها او دا نفس مې عادت کړی دی په دغو سختو شیانو باندې فاطمأنتي هلته برقرار شو که نه اوله کړتې چې نه کوو نه کوو نه کوو صحیح ده. ولاحقت الاطوالې او بیا په داسې آس سره زومه که نه داسې آس سره چې هغه وله د ورست اړخونه یې سره کې میلاو شوي دي اړخونه چې میلاو شي خو د واس وږی که نه خېټه یې خالي وي موړ خېټې باندې سړی به څه نه کول غواړي که نه نه د نرۍ کلمو وله وسیان سي د نرۍ خېټې وله د بیا منډې کیا تیوزي صحیح د اتل جمع ده. اسندت صف اله صف اخرى د یو وله صف مبل سره میلاو کو وسیان وله من عیدن د چی شي نه سبو نه عیدن خو نه ده خو غټ ټکه ده که نه د دښمنانو نه صحیح ده هغه کسان چې هغو منډې وهلې که نه فقشعرتي نشه شولو ویرېدو صحیح ده اقشعر شرار منه ویښتو ودرېدل اونې ودرېدل. وقال بعض بني بولان من توی د بنو توی قبیلې نه بیا د بنو بولان څه دي دغه شعرونه نحن حبسنا بني جدیله فی نار من الخرب جهمة الضرم نحن حبسنا بني جدیله چې بنو جدیله مونږ راګیر کړي په داسې اور کې که نه جهمة چې شعلې وهلې نار جهمة صحیح ده من الحرب الضرم سخت جنگ صحیح ده چې پکې د ډېرې وهلې نه بیا د تورې پړک وهي که نه چې داسې جنگ کې مې راګیر کړي وو. نستوقد النبل بالحديد ونستاد نفوسا بنت على الكرم نستوقد النبل مو به د غشي بلولو بلولا شي که نه سر کې ورته ورم اچولی شي ملوش پکې میلاو کړي همده شی ته عام بالحدید په د سم ځای کې ټیټ ځای سوي لکه راګیر کړي مو پاسه نه که نه ونستاد نفوسا او داسې خلک مې اخکار کړو بنت على الكرم څه کرم عزت باندې پیدا شوي او جوړ شوي وو یعنې ښه خلک مو له خمبېره کړو. وقال رويشد بن كثير الطويي د رويشد بن كثير طويي صدا داوس شاري يا أيها الراكب المزجي متيته سائل بني أسد ما هذه الصوت وقل لهم بادروا بالعذر والتمسوا قولا يبرئكم إني أنا الموت إن تذنبوا ثم تأتيني بقيتكم فما علي بذنب عندكم فوت. يا أيها الراكب یغه شه سواره او سورلی باندې تلونکي المزجي متیته چې خپله سورلی ترډوي او منډې ورکوي صحیح ده لکه زور زور سره څه خپلې سورلیانې تاسو بیایئ. سایل ابن اسدن سایل ابن بني اسد چې بنو اسد نه تپوس کوي که نه یعنې تپوس ونه کړي چې ما هذه الصوت د څه شي اوازونه راځي د دغو اوازونو دي خبرې او دغو خبرو د نیوخته وشي
دا خبرې مو ونیسئ، عذر معقول راته وکئ کنې خرابومه. وقل لهم بیا ورته ووایه چې بادرو بالعذر زر زر ته عذر وکئ، زر زر ته مپۍ ته راشئ. ولتمسو قولا نو داسې خبره راته ولټئ چې ځان پې خلاص کئ. یبرئکم چې تاسو خلاص کړي دا خبره کنې انی انا الموت زه سور مرګ یمه. ان تذنبوا که څه ګناه مو وکړه که نه ثم تاتیني بقیتکم بیا تاسو ما ته بقیا کسان درشي بچي ولدونه م راشي چې موږ معاف که دا خبرې بیا ما کوي ورسته. فما علی بذنب عندکم فوتو بیا ما بني څه ګناه نشته، ما بني څه نه دي راپاتې، قسم یې در بني وکړو که نه ځان نه کیلي کوئ بیا.